که د مخ نورانیت غواړئ نو د سحر مونځ اهتمام کوئ. مخ په مو لکه د نور په شان دی وځلیږي، لکه د نور په شان دی مو دا مخ اوپړکیږي. او که په رزق کې برکت غواړئ نو د ماسپخین مونځ اهتمام کوئ، په رزق کې به مو لکه د باران په شان برکتونه راوریږي. او که غواړئ چې په جسم کې مې طاقت راشي نو د مازیګر مونځ اهتمام کوئ، په جسم کې به مو ډیر زیات طاقت پیدا شي. او که غواړی اولاد نه دې ماته فایده راورسي نو د ماښام مونځ اهتمام کوئ، انشاءالله ستاسو اولاد به ټول ستاسو تابعدار وګرځي. او که غواړی چې په خوب کې مې راحت راشي، راحت پکې پیدا شي، نو د ماسخوتن مونځ اهتمام کوئ، په خوب کې به مو ډیر زیات راحت پیدا شي. که دوه ګنټې آرام هم کوئ، دوه ګنټې خوب هم بیا کوئ، خو چې د ماسخوتن مونځ صحیح طریقې سره تاسو اهتمام کوئ، په خوب کې به مو ډیر زیات راحت پیدا شي. او که بغیر مشقت نیکی حاصلول غواړئ نو دا ویډیو مخکې شیر کوئ، د نیکو یو سلسله به در پسې روانه شي. ته به په قبر کې پروت یې، زه به په قبر کې پروت یم، او په امن نامه کې به دې نیکی لیکلی شي. نو دا ویډیو مخکې بیا شیر کوئ که بغیر مشقت نیکی حاصلول غواړئ. ټیک ده.